اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. ډیر students یم ستاسو ټیچر انجینیر کلیم الله ډایرکټر برایټ فیوچر انسټیټیوټ برخیله ملکن نه حاضر یم ستاسو سره د لیکچر نمبر 6 او کوم چې مونږ د ایکسل پکې فارمولا شروع کړیو او پاره کې مونږه اولنې فارمولا چې کوم د پریکټیکیبل فارمولا ده او اپلیکیشن فارمولا ده هغه باندې مونږ خبر کړیو. مونږه د میگا مارټ لپاره یو پروګرام کې جوړ کړو اوس راځو او په دې کې مونږه نور پروګرامونه مخکې ګورو او هغه جوړو. دې پر دا ما مرجن سنټر کو دلته می دلا داسې بیک گراوند کلر ورکو او ورسره می دلته دلا داسې ټیکسټ کلر ورکو پرپل سایز مولا 24 کو. اوس فارمولا چې دا هغه مونږه دې سره نږدې تعلق ساتي. مونږ وایو چې پیټرول پمپ پروګرام پیټرول پمپ ته د هغې دپاره مونږه یو پروګرام دلته ډیولپ کوو. دې کې دا ټیکسټ سایز چې دی د ټول لپاره زه واخلم 16 تاسو لږ په نظر باندې راځي. دې کې ما ولیکو ډیټ driver name, vehicle number, per liter price, quantity څومره کوانټیټي کې پیټرول واچولی شوله څه ډسکاونټ پسې ولیکو او بیا به راشو نیټ اماونټ ته. مونږ خبره کړې وه چې که دا مونږ اټو ایډجسټ کوو په دې ځای به ډبل کلیک کوو دا په خپله اټو ایډجسټ کېږي. ډبل کلیک دا اوس مونږ وکړله. اوس ویمه چې فار اگزامپل په 3/12/2021 باندې مونږه یو ګاډی دی او د هغې یا صرف فار اگزامپل د هغې ډرایور نیم دی او ګاډی نمبر دی MKD 1122. پر لیټر پرایس چې دی فار اگزامپل 142 روپۍ دی او دلته زویمه چې د 50 لیټر پیټرول چې دی دا واچوله. اوس سوري موږ په دې ځای کې ټوټل ایر کو ټوټل دا به شي ډسکاونټ او دلته به شي نیټ اماونټ. دلته ټوټل چې کله راوباسو هغه زړه خبره ده کم چې مونږه پریویس په میگا مارټ کې کړي وو چې پر لیټر پرایس ته به راشو ملټیپلای بای کوانټیټي. پر لیټر پرایس له په کوانټیټي کې ضرب ورکو او انټر به کړو دی زموږ سره ټوټل اماونټ راوباسي. اوس دلته مونږ وایو چې د دو ډسکاونټ څونه دی. مونږ وایو چې یاره په هر 100 روپو پسې 2 روپۍ دی ډسکاونټ ورکوي نو دا به شو ټوټل multiply by 2%. انټر به کو 142 روپۍ په کې دو ډسکاونټ ورکو او دلته موږ به اوس د ټوټل نه دا ډسکاونټ منفي کو نو د دې سره به زموږه نیټ اماونټ راشي. په دې طریقه باندې دا زموږ سره د پیټرول پمپ دپاره دا یو پروګرام جوړ شو. چې اوس موږ داسې لاندې ډریګ کړو نو دا به اټومیټډ شي. اټومیټډ مطلب دا چې نیکسټ ټایم چې کوم مونږه ویډیوز ورچو نو هغه به په خپله باندې دا راځي. اوس فار اگزامپل په 3/12/2021 باندې جواد یو بل ډرایور او هغه MKD 1145 دا ګاډي نمبر 142 قیمت دی او فار اگزامپل 23 لیټر پیټرول دو واچوله 3226 شو 65 روپۍ چې ډسکاونټ پکې پاتې شو 3200 روپۍ به دی اوس نیټ اماونټ جمع کوي. نو دیټ پروګرام از نون ایز پیټرول پمپ پروګرام. دا اوس موږ یو اټومیټډ سیسټم راوباسو. اوس د دې سره زه بل یو پروګرام کوم او هغه دی CNG سټیشن پروګرام. CNG سټیشن پروګرام د دې کار هم دغه شانتې دی څنګه چې مونږه دا وکړلو. دې کې بس صرف لږ معمولی فرق دی او زه تاسو ته دلته منشن کوم.
डेट ड्राइवर नेम व्हीकल नंबर दब को पर केजी प्राइस दलता पर लीटर प्राइस हो दलता पर केजी प्राइस या क्वांटिटी आपका खबर अदा टोटल डिस्काउंट और ब्यार आगे नेट अमाउंट देखिए मावर को 3/12/2021 बांधी दीदार ड्राइवर नेम दें व्हीकल नंबर MKD 8787 दें पर केजी प्राइस फॉर एग्जांपल 134 दें क्वांटिटी दे 10 केजी गैस वाचवलो टोटल चिकल मंग रोबासु पर केजी प्राइस मल्टीप्लाई बाय क्वांटिटी ये दोन लब ज़रब वर्क हुंदे बज़ा मुक्सर सर रोबासी टोटल पर रोबासी जो डिस्काउंट वर्क को दलता बराशम टोटल मल्टीप्लाई बाय 3% वर्क को 2% वर्क को दार आगे अब बेच कर नेट अमाउंट रोबासु तो टोटल नबा डिस्काउंट मन पे को दा बज़ा मुक्सरा नेट अमाउंट रोबासी अब बिया बदा वीडियोस मुंग लांदे ड्रैग को तो पार दे ची कम अपकमिंग वीडियोस ची आप की बिया ऑटोमेटेड पखपल बांधे वरचवली शो दे सरबा जमंग दा CNG स्टेशन प्रोग्राम ची दे दाबा द कशांति एप्लीकेबल ची वस्त दे सरा लांदे राजमा बल प्रोग्राम को मंगा ज़कात कैलकुलेटर ज़कात कैलकुलेटर कार सदे संचे तासो गोरे ची ज़कात मुंग पे अमाउंट पानी पर नगद बांधे रोबासली शो दा मुंग संग रोबासु ताकि द पारा फॉर एग्जांपल मावली को चे नेम पर्सन द ज़कात सोक वर्के दागा नम सदे अमाउंट सोन अमाउंट वर्के अपाए की ज़कात मंग रोबासु फॉर एग्जांपल प्रेम ची ताहिर यो कस्ते आगा सर 90,000 रुपए दी अगोस गवाड़ी चार जपदे की मालूम कर देवन सोन ज़कात राउसी नमुंग तदा पता दा कि पा इस्लाम की पा हर सल रुपो पसी दा खबर लगिया साथई पा हर सल रुपो पसी जमंगा 2.5 रुपए ची दा पसी ज़कात दे हर सल रुपो पसी दल तबा मंगा दे दा फार्मूला संग फिट को इज इक्वल टू दल तबराशु अमाउंट ता ज़रब पावर को 2.5 पौलिकू और परसेंट पौलिकू मतलब है जी 100 रुपयों की 20 रुपए न 90,000 रुपयों की बसों नशी 2250 रुपए शी दावा मसला दे ड्रैग को मंगा दल तौली को उमर दागा सर फॉर एग्जांपल 15 लाख रुपए की दे 37,500 रुपए पर की ज़कात वर्क है ज़लिकम इनाम दूसरा 78,000 रुपए दी देबा 1950 रुपए ची दा पदी की ज़कात वर्क है दा प्रोग्राम चिकला मंग मालूम को नु पदी की ऑटोमेटेड तरीका बानी पखपल बानी मंग बा अमाउंट वर्क वागबा आगे मुताबिक ज़कात पखपल बानी एडजस्ट कई वस्त दे सरा सरा बल यो फार्मूला मंगा आगा प्रोसेस को और दागे नुम दे बैंक एंड ट्रस्ट प्रोग्राम वस दे बैंक दा कम सुद सिस्टम रोबासी दा पर कम तरीका रोबासी संग रोबासी नु दा मंगा दलता मालूम हो दलता मौली को नेम ऑफ अकाउंट होल्डर अकाउंट अच्छा दे सोना अमाउंट सबमिट को और बिया पागे बाने इंटरेस्ट रेट सोना दे और दपकी इंटरेस्ट सोना गेट को दा उसमें पदे बांधे दारावलू फॉर एग्जांपल अकाउंट होल्डर दे रईस अहमद द दो बैंक की
9 लाख रुपए प्रति دي انټرست ریټ دغه چې دی هغه دا اناونس کړله فار ایگزامپل نیشنل بینک دی هغه وایي چې یاره مونږه 11% په څه ورکوو انټرست به ورکوو اوس دا به مونږ څنګه ورکوو مونږ به راشو دلته اماونټ ته ضرب 11 او بیا به ورکو پرسنټ انټر مطلب دی په سلو کې دی 11 روپۍ ورکوي نو دی به اوس 99,000 روپۍ چې دي دا به په دې 9 लाख روپۍ باندې د انټرست ورکوي دا به دی حاصلی او اوس چې دی ټوټل مطلب چې کوم پرنسپل اماونټ اخلي پراپرټ اماونټ چې دی کوم اخلي د 9 लाख روپۍ چې دا د پرنسپل اماونټ وو اوس چې دی کوم اخلي نو موږ به داسې وکړو چې پرنسپل اماونټ جمع انټرست ګیټ دا چې کوم حاصل کو دواړه چې جمع کو نو دا به زموږ سره څه راولي دا به پراپرټ اماونټ راولي مطلب دا دی چې دی به اوس د 9 लाख روپۍ په ځای باندې 9,99,000 روپۍ به دی اخلي مطلب د پرنسپل اماونټ 9 लाख روپۍ و خو 99,000 سره جمع شوی نو د 9,99,000 روپۍ جوړې شولې په دې پروګرام کې په ننني لیکچر کې چې کوم لیکچر نمبر 7 و په هغې کې مونږ دا په تفصیل سره بیان کړله پیټرول پمپ پروګرام CNG سټیشن پروګرام زکات کیلکولیټر او بل مونږ کو بینک انټرست پروګرام امید لرم چې انشاءالله به دا تاسو پریکټیکل رن کړي او دې سره به تاسو ته نور هم انشاءالله ټایم ټو ټایم چې نور فارمولې هم ښودلی کېږي نو زموږ سره سټے ان ټچ او تاسو به انشاءالله په دې کې ډېر څه زده کوئ اوس ورکوي خپل ټیچر انجینر کلیم الله ته په لوی الله سپارم د الله په امان